دی چې ډیر بخون کې او مهربان ذات دی. قدرمن زو جواجانی نن موجود ما زله ثواب او کله دې کونډه قدرمن دا کومه ماشومه تاسو په سکرین باندې ښکاری د نن نه ورځې مخکې زه دلته کونډې سینجی پم ته راغلو ما او ما سینجی اچوله. قدرمنو دې ماشومې ته ما وکتو یقینا زه به ډېر زیات خفه شم. د ګل په شان ماشومه ده او د سینجی پم ته راغلې وه په بچۍ کې ورسره چنه چور و خټکې ورسره. قدرمنو دې ماشومې ته زما خیال شو کم از کم زه ورته 20 منټه داسې ولاړم. زه خو په ډېر زیات خفه شم. زړه مې په درد وکړو. د دې د ماشومې د عمر ته ما کتو. قدرمنو دا عمر خو دی د سبق دی چې دا د سکول سبق وایي. قدرمنو دا عمر د دې د مدرسې د سبق د ټیم دی چې دا خپل د مدرسې سبق وایي د سپارې سبق وایي. دا سار چې راشي سینجی پم ته اتر ماخامه پورې. قدرمنو دا خو ډېره د افسوس خبره چې داسې قصه د ګل په شان ماشومې او سار راشي تر ماخامه پورې سینجی پم کې او سل یو نیم سل لوبو سره ټول پلی چې نه چورې. قدرمنو لکه دا چې سار تر ماخامه پورې سینجی پم کې او دا خرڅینو دی به سونه مزدوري کې شل دیر شپې بسی. نو زه وسره کېناستم. ما د الیکشن دی ویډیو وکړه. دې له ما هغه ټیم خپل وس مناسب یو 500 روپۍ وکړې. ما خپه کېږم. هر څه به الله وکړي. دا مو وایي چې زه یوازې یم. دا مو وایي چې موږ غریبانانو زموږ څوک د پوسو مو الله تعالی پیدا کړی ستاسو خدمت ته پورې مو ستاسو ته پوس کو. زه به انشاءالله بیا هم راځم. دا ما کور ته رخصت کړه. نو قدرمنو لومبنۍ روژه به زه راغلم. د والد صاحب سره ملاو شم. دې له ما د روژې لپاره راشن واخیستو. دا کور ته یوسه او انشاءالله زه به بیا هم راځم او هر څه به الله وکړي. نو قدرمنو زه نن بیا راغلی ما د ماشوم دپاره ما لږ پیسې روړې. دا روژه ده او روان اختر دی. نو زه یم چې د ماشومانو دپاره یا د کور دپاره کوم راشن پکار وي یا ضرورت کوم سامان وي هغه به ولي او د ماشوم دپاره د اختر کپړې. نو زه نن راغلی یم دې به لږ پیسې ورکړم. ماشومی اگر سمر ته ډیر خپه وي تا خو دنیا خلک جوړولې دي. خلک دې خپه کړو نن راغلی مې خوشحاله که نه خوشحاله ولې خوشحاله دا واله که نه دا پیسې واله او مونږ ته به ډېرې دعاګانې کوي. دا کمې پیسې تاسو له مونږ در کوو. دا د مسافرو پیسې دي که نه. نو هغې د خپلو بچو نه ستا غونده کې د هغې بچیان یې خپلو بچو یو نوړې جدا کړي او داسې غریبانانو سره ودرېږي. نو هغې ماماګانو ته به ډېرې دعاګانې کوي. ٹھیک ده. دا واله دا واله دا قدرمنو دا 1500 روپۍ مو وروکړې. په دې باندې د ماشومې لپاره به کپړې واخلې او د کور کوم ضرورت سامان یې نو هغه پرې واخلې. اوس دې شابه نه دا واله دا 1500 روپۍ لري. ښه شابه اوس ټول ماماګان تا ته ګوري. سم ټول ماماګان خفه شو په تا باندې جړلې دي. دې ته به شابه اوس خاندې پرېږدم. ګورې داسې نه خاندې. اوس شابه وخانده. شابه لرې وخانده. وخانده شابه لرې. اوس وخانده شابه لرې. وخانده وایي که نه وایي. وایي انشاءالله لالار لغل سکول کوم را مند وای سبق کوم را مند وای وای وتا ور ما ما غند ز ګوري ته اوس خان زو خداس نه ما خان دې شو لو خان وتا قدرمنو دا ما شوم وا سنجې پم کې ما سر ناس وا او دا خپه وا پریشان وا خبر هم نشو کولی. الحمدلله استاسو په دواګانو استاسو په امداد سره دا زنه راغلی ما تاسو ته وخندلو. قدرمنو زموږ لپاره نور خوشحالي سو رسونه چې داسې غریب ماشومې د ګل په شان یې او موږ له داسې راشو وخندلې. دا قدرمنو زه خو نور رسونه ما الله تعالی تاسو خوشاله کړي او الله تعالی تاسو نور همت درکړي چې دغه شان غریبانانو د اوس خلکو سره ودرېږي او تاسو یې والله په مخ باندې خندا راولې. امیر صاحب زه خو ارزوم راغلی وم تاسو له ما روژې لپاره راشن واخیستو او الحمدلله نن بیا راغلی یم. د ماشومې له ما 1500 روپۍ ورکړې. په دې باندې به انشاءالله دې له کپړې مخلي چې دا څه غواړي دا به خفه کېنه. ټیک دا مو لیدلې وه. مونږ زړه دردولې دی او دا ټول مسافر یې خفه کړي دي. نو دې له ما پیسې وکړې 1500 روپۍ. دا به په یو حال کې خفه کېنه. انشاءالله سکول به پېم وې سبق پم وې او انشاءالله دا به تموږ سره واده کړي چې دا به سینجی پم د نور نه ځي. بالکل بنې زه مونږ سره چې امداد کړې. الله دې هغوی سره امداد وکړي. الله دې د هغوی مل شي. آمین آمین آمین. او زمونږ هم ډېر قدر وکړو. د غریبانانو هم ډېر خیال. الله همدغسې آباد لره. آمین. او زه ستاسو ډېر شکر ګزار یم. الله دې ستاسو سره ډېر خوږ چې امداد کړې. د هغوی سره الله خو کی. او زه ټول مسلمانانو دې الله مل شي. آمین آمین. قدرمنو
در امیر صاحب خبر تاسو اوردی زه خو لوی رسنه خو دی امیر صاحب چې کوم دعاګان وکړه سیوی د روجی مبارک میاشتا الله تعالی دې دې د برکت ته ټول دعاګان قبول کړي او الله تعالی تاسو له نور همت درک چې دغه شان د یتیمانو بی وسه غریبانو خلکو سره ودرېږي قدرمنو موږ تاسو ته مختلف ویډیوګان کو مختلف غریبانان د ترولو یتیمانان بی وسه او ان شاء الله چې ترکه می جندیو زموږ الله سره ودرې تاسو غریبانو داسې بی وسه خلکو به خدمت کو د دې تپوس پکو قدرمنو ډیر داسې بی وسه ډیر یتیمانان خلق دي چې هغه تر اوسه مو پروګرام لا نه دی کړی پروګرامونه پینډینګ دي او دا غیم زله غواړي چې زموږ د روزه خوله دی رشي دا غیم زله غواړي چې زموږ د اختر خوله دی رشي قدرمنو د دې اختر روزي بسنګ تیریږي چې کم تاسو وصل لري هیڅ سره نو د الله د رضا لپاره لګ لګ ودرې کې دي غریبانو سره نو قدرمنو زموږ تاسو پیسونه شي او دا غیب په اخترم تیر شي روزه پم تیر شي نو خو څوک داسې قسمه خلکو داسې غریبانو سره ودرې کې نو موږ سره زر تر زر رابطه وکي اوس پر رو جواد جانی لور کې اجازه دلوي الله فوت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته